د ډاکټرانو په غاړه د معاشري اهم ذمہواریانې وي. دوی چرته چې د انسانانو ژوند بچ کولو دپاره هلې ځلې کوي، هماغلته د دوی اوږدې ډیوټیانې د ستاینې وړ دي. راځئ ستاسو ملاقات د خواځخیلې د هسپتال کیجوالټي انچارج ډاکټر سمرات سره کوو، چا چې کیجوالټي کې لکاو روپۍ خپل جیب نه لګولي. بسم الله الرحمن الرحیم. زما نوم ډاکټر سمرات دی. زه د کیټګري سی خواځخیلې هسپتال د ایمرجنسي انچارج یم. کله نه چې زه په 2016 کې کیجوالټي ته راغلم، نو ما دلته کې ډېر زیات کمی محسوس کوم. د ټولو نه غټ کمی دلته کې دا چې په کیجوالټي کې د میل او د فیمیل د پردې څه انتظام نه و. په دې کې داسې پیشنټس راشي چې هغه د پوایزن سره راشي، نو هغه خو په دې نه پوهېږي که هغه فیمیل یي، هغه ایکسپوز کېږي. د میل او د فیمیل د پردې انتظام چې و نو هغه ډېر زیات ضروري و. نو ما په دې کې په خپله خرچه باندې چې په دې کې ما دا پارټیشن وکړو. د دې نه علاوه دلته کې بیا دا هم ډېر غټ مسله وه چې یاره جي دلته کې بیډ ټو بیډ چې و نو هغه بي پي اپریټس نه و، او اکثر داسې بي پي پیشنټ راشي چې هغه ډېر زیات سیویر وي، نو هغې پسې دا بي پي وړل راوړل دا چې و نو دا ډېر زیات ګران کار و. نو ما دا کم هم محسوس کوم، ما بیډ ټو بیډ باندې بي پي اپریټس ولګول. دا هم د ټول دغه کې دي، دا په یو هسپتال کې هم نشته دی. د سوات کې چې څومره هسپټل دی دا صرف او صرف دا کریډټ چې دی دا په خواځخیلې ته ځي او د خواځخیلې ډاکټرز ته ځي. بیا د دې نه علاوه چې دی په دې کې کارډیک منیټر، چونکې دلته کې داسې پیشنټس راشي چې هغه ته د کارډیک منیټر ضرورت وي، او د دې ځای نه چې سیدو ته څو رسي نو ټایم ډېر زیات لګي. د هغې په دغه باندې موږ جي په دې کې کارډیک منیټر هم ولګو، او دې ته موږ جي ډیفیب هم اویلیبل کوم. بیا چونکې خواځخیله ده، د دې سره ډېره زیاته آبادي ده، او دلته کې چونکې د پوایزن کیسونه ډېر زیات راځي، نو دلته کې د پوایزن دا چارټ مخامخ لګېدلی هم دی. موږ دې ته انټیډاټ ورته وایي، د هر زهرو خپل یو ستنی، هغه ستنې هم موږ دې ته اویلیبل کړی، او دا هم زموږ د پاکټ منی ده. دا ټوټلي ما په خپله باندې ارینج کړي دي. بیا داسې ده چې چونکې دا خو الکترانیک سیزونه دي، دا ای سی جیز ماشین ډېر زر خرابېږي. دې ته موږ جي 2 ای سی جیز ماشینان په خپلو پیسو باندې واغستل، او دې ته موږ جي دلته کې دا لومینیټر هم ولګول. د دې نه علاوه چې دی موږ کپ بورډز دلته کې ولګول. ما دلته کې د میل نرسو ته تقریبا 7 کپ بورډز دي، دا مخامخ کاري، دا ما لګولي دي. دا هم زما په خپل پاکټ منی باندې دي. دا کم بي پي اپریټس چې دلته کې لګېدلی دی د دې 25,000 قیمت دی، او دا د دې نه په یو ټایم باندې 3 وانه ډاکټرز چې کم په کیجوالټي کې دي هغه ته لکه د خپل مریض معاینې په وخت باندې هغه دا کتی شي. ٹھیک شو جی. بیا جی دی کې موږ داسې دا د اویرنس دپاره موږ چارټس ولګول. په دې کې هم د مریضانو دپاره دي چې کم خلک دی هغه هم د دې نه پوهېږي، باقي پکې صدر ډاکټرانو دپاره دي هغه پکې هم دي. داسې ډېر داسې څیزونه دي چې هغه د دې نه خلک مستفید کېږي او هغه به د دې نه فایده حاصلوي. بل چې چونکې زموږ په هاسپټلز کې د ټول نه غټه مسله دی چې د انسټرومنټس ډېر کمی. دا واحد یو هسپتال دی د ډاکټر حنان چې هغه د کیټګري سی هسپټل انچارج دی، د هغه په سپیشل ډایرکشنز باندې دلته کې چې څومره انسټرومنټس دي دا سټیرلایز کېږي. دا واحد هسپتال دی چې رجی بده کې د انسټرومنټ سټیرلایزیشن په ټاپ باندې دی، او په دې انسټرومنټ کې چې کله زمونږ سره کیجوالټي ته زه رالم نو د انسټرومنټس کمی و. دې ته موږ چې دا انسټرومنټ چې ستاسو د مخې دي دې ته موږ اوس دا راوړو. دا تقریبا د 15 پیشنټس دپاره دي، دا به سټیرلایز کېږي، او د یو پیشنټ دپاره به یو سیټ یوز کېږي. داسې نه ده چې یاره جي د یو مریض سیټ په د بل مریض دپاره استعمالیږي. بیا جی د دې کې چې داسې دی چې چونکې په دې ایمرجنسیز کې همیشه ډېر زیات رشي، او اکثر داسې هیوي ایمرجنسیز لکه اکسیډنټ وشي، نو پای کې دا ډریپ سټینډز چې نو دا ډېر زیات پکارېږي، او په یو بیډ باندې 3 او 4 پیشنټس پراته. نو ما جي دلته په دې کې ما داسې سیسټم کړی دی چې یاره جي د ډریپ سټینډ ته هم ضرورت نه، ډایرکټ په دغه ته اچولی کېږي کونډې ته، او د هغې کونډې په وساطت سره هغې ته 4-5 ډریپس په ایټ ا ټایم یا انفیوژنز ورته لګي، او د هغې نه به دا خلک مستفید کېږي. باقي زما شاته چې دا کوم لومینیټر لګېدلی دی دا ما خپل راوړی، دا ما د خپل کور نه راوړی دی. په دې خو لکه د سراړو څخه دغه نه دي په کار.
باقي بیا په دې کې ما چې دا یو انسټرومنټ باکس راکړی دی چې دا ستاسو د مخې دی دا دلته په دې کې جول ټکي پروت دي او په دې کې هر قسم تار چې دی دا ستاسو مخامخ دی دا پروت دي دا تارونه چې دي دا ټول دا کم از کم په 400 روپۍ باندې یو تار دی دا هم لکه ګورنمنټ موږ له لکه نه دي راکړي دا موږ خپل ارینج کړي دي ټیک شو جي دا ټول زموږ خپل پاکټ منی ده ټیک شو جي بیا د دې نه علاوه د دې سره دا بیا انسټرومنټس دا هم دي چې دا موږ د دغه لپاره استعمالوو په دې کې بیا لاندې د پوسټمارټم چې کوم انسټرومنټس دي په دې کې دا تاسو دا لاندې کته شئ دا د پوسټمارټم سامان په دې کې بیا پروت دی دا هم موږ ارینج کړی دی او دا لکه دا هم په بل هاسپټل کې به نه دا صرف او صرف په زموږ سره په هاسپټل کې دی لکه د دې نه علاوه چې دی زموږ چې یو کرش کارډ دی هغې کرش کارډ چې دی هغه به هم زه تاسو ته وښیم په هغې کې دا ټول انټي ډاټ پراته دي او هغه صرف د دې لپاره دي چیرې چې د یو انسان زندگی بچ شي په دې کې زموږ د دې نه هرګز دا مطلب نه دی یا د دې کلیپ نه یا د دې نه زما د دې نه دا دی چیرې چې کم ډاکټرس چې زموږ سره په کمیونټي کې لګیا دي کم ډاکټرس چې زما سره په نور هاسپټل کې زما کولیګز دي زما سینیر دي زما جونیر دي زما همزولي دي او دغه شانتې دا کمیونټي ده زه دې ټولو ته دا یو ریکویسټ کوم چې که هر سړي داسې زموږ په شانتې لږ ډېر منډه شروع کړه دا هاسپټلز چې دي دا به ډېر زیات مخکې لاړ شي موږ له پخپله پکار دي زما ډاکټران چې څومره زما سره په کیجوالټیز کې دي د هغو زما سره ډېر زیات مدد کړلی پای کې زه سپیشل تھینکس ټو ډاکټر امجد علي فرام مشاړی ډاکټر شکیل فرام منګوره ډاکټر جمیل او ډاکټر حنان صاحب او ډاکټر رشید صاحب زه ډېر زیات د دوی شکرګزاره یم او سپیشل تھینکس ټو ډاکټر حنان چې د هغه په سپیشل لیډرشپ کې د هغه په ایبل لیډرشپ کې هغه موږ دومره اپریشیټ کړي چې که موږ د خپل پاکټ مني نه ډېر څه ولګوو موږ ته دا نه محسوس کېږي چې زموږ نه څه خرچه وشوه موږ دا د هغه په دغه کې یو او زه ډېر زیات شکرګزاره یم ډاکټر فضل حنان انچارج کیټګري سی هاسپټل خوځخیله زموږ سره دلته تقریبا 15 ډاکټران دي په دې هاسپټل کې او ټول ډاکټران چې په خپل لیول باندې کافي اکټیویټیز کوي د هاسپټل لپاره خو د ریپرزنټیټیو ډپارټمنټ زموږ د هاسپټل یا د هر هاسپټل چې هغه اکسیډنټ ان ایمرجنسي ډپارټمنټ وي د هغې دپاره ډاکټر سمرات خان چې کوم موږ اپوینټ کړی دی هلته هغه ډېر یو سینسیر ډیډیکیټډ او ډیوټډ ډاکټرز دی او د هغې دغه د خپل مختلف ریسورسز هر طرف نه چې دي هغه مینیج کوي راوړي او په هاسپټل کې چې دی هغه یوټیلایز کوي زه 2 کاله تقریبا زما د انچارجۍ پوره کېږي نو موږ چې کله رالو اوله کې چې د هاسپټل څنګه حالات اوس کافي اپګریډ شوی دی او ایمرجنسي سروسز یا ایمرجنسي کې کوم اپګریډیشن چې دی نو یقینا دا په هغې کې چې څومره ډاکټرز دي دا ټول د هغو کنټریبیوشن دی چې کوم د سمرات د انچارجۍ په دغه کې هلته هغو اکټیویټیز کوي او سروسز ورکوي ډاکټران د بیمار اجسام دپاره د یو مسیحا حیثیت لري خو د ډاکټر سمرات او د هغوی د ټیم په شان ډاکټرز انساني مسیحا سره سره انساني همدرد هم دي چا چې د خپل جیب نه لکاو روپۍ په هاسپټل کیجوالټۍ کې لګولي دي کیمرامین نور وحید سره وحید الله خان خوځه خیلا سوات